سلامونه پیرزوانې کتونکو، زه نیاز احمد خان یم او دې وخت کې د سوات تحصیل بریکوټ ټوکردره کې یم. ټوکردره کې چې دی نو ویل کېږي 2000 کاله وړاندې اثار موندل شوي دي چې پای کې چې دی نو کمپلیکس دی، پای کې یونیورسټي ده، هال دی او دلته کې چې دی نو وخت په وخت سیلانیان هم دلته کې راځي، دا ګوري او دلته کې چې دی نو په سوات کې هم د لرغوني اثارو دی. تاسو ګورئ چې دی نو پروفیسر اظهرالدین صاحب او افضل شاه صاحب ګپ لګوي، دوی سره خبرې مبرې کوو. سلامونه پروفیسر صاحب. وعلیکم السلام جی. څه کوئ دلته سره راغلي؟ رول خو راته دا ووایئ، ګپ دواړو شو ګرم کړی دی، په څه بحث کوئ؟ تاریخي ځای دی، زمونږ نیکونه چې کوم پخواني کوم 100 صدۍ زاړه هغه دلته پاتې شوي دي او دلته عبادتونه به کول. بیا وروسته چې کوم دی ځینې نیکونه چې هغه زمونږ بل مذهب ته دغه شوي دي، بیا موږ په هغې پسې روان یو. نو د دې ځای سره زمونږ هغه تاریخي دغه دی تعلق دی، هغې دپاره راغلي او ډېر پرسکونه ځای دی. هسې هم سړی چې راشي نو د دنګ مناره او د اثار قدیمه څونه اهم دي، لکه د یو څوک چې پرې پوهېږي دا خو ډېر زیات اهم دي. د دې دغه خو نشي کولی چې یاره یو څو خبرې پکې وکړو د هغې په اهمیت باندې. شاه صاحب مخکې ساعت وي چې یاره څنګه چې دغه دپاره مسلمانانو دپاره مکه معظمه یا د سعودي نور ځایونه دي، هغه داسې د بدمت بیا خاص کر د هغې د دغه ویجریانه دغه چې کوم د ویت چې دی د هغې نو د هغې دپاره خو دا بلکل مقدس دی، ځکه چې دغه بودا پسې دویم نمبر د هغوی لوی راهب چې یا پیغمبر ورته د هغې په دغه کې ویلی شو پدما سمباوه، هغې متعلق هم دا ویلی کېږي چې هغه په سوات کې د لوټس کوم بوټی چې دی د هغې نه پیدا شوی، لوټس دلته شته هم. نو دا د هغې دپاره لوټس پښتو کې موږ څه وایو؟ مړه خلک نه پوهېږي په انګریزۍ کې. لوټس پښتو کې هغې ته څه وایو سر؟ یاره لوټس بلا شی قسمونه دي، خو هغه کم چې وړوکی وي نو هغې ته هم غنټول وایي. غنټول. افضل شاه صاحب هم موجود دی. بچا سلامونه. بچا لکه د کلي دا خلک دې ته څه وایي؟ موږ خو هم وایي دا د هندوانو کوټي دی او د کاپرو کوټي دی او داسې عجیبه عجیبه نومونه ورکړو او په کاڼو باندې ولو، خو تاسو ورته څه وایئ؟ تاسو دا چې لکه مشرانو ظاهره خبره ده هغوی ته ښه نظر نه کتل، ځکه ټول وران شوي دي. البته نوی نسل چې دی نو هغه په دې خبره پوه دی چې دا تاریخي آثار دي، دا بچ کول غواړي او ډېر زموږ کشران چې دي زما خپله باندې ډېر کوشش دا دی چې یاره دا دې ښکاره شي او بله دې دنیا ته هم ښکاره شي چې یاره دا په دغه کې آثار قدیمه په سوات کې بیا په نجیګرام کې نو دا په خپله باندې یو شوق دی. موږ وایو چې یاره دې خلکو ته پته ولګي چې یاره په نجیګرام کې هم سهمیت څیزونه چې دی خو پیدا به دې څنګه پورته کوي چې لوکل خلکو پیدا پکې نه وي نو بیا پکې به خیال نه ساتي که نه؟ څنګه چې نورې محکمې چې دی هغه خپل کارونه نه کوي، دغه شانتې آثار قدیمه چې دی نو هغه داسې تنخواګانې اخلي په دفترو کې او په موقع باندې کار چې دی نو هغه بلکل نیل دی. ضرورت د دې خبرې ده چې دې ته ښه مزدار روډونه جوړ شي چې دلته سیلانیان راشي، مقامي خلک ظاهره خبره د هغوی به چېرته په کار شي، مقامي خلکو له د ګایډ چې دی نو دغه ورکړي تربیت ورکړی شي، دغه شان د یونیورسټو والا هلکان دلته راشي، د بهر نه خلک راشي نو یو خو به دا بین الاقوامي طور دا به لږ نور هم اهمیت سیوا شي، بل دا چې پاکستان ته هم څه زر مبادله یا مقامي خلکو ته به د روزګار څه موقع چې دی نو هغه په مخې ته راشي. نو دغه بس زموږ ایم دی. بلکل دواړو مشرانو پوهانو وویله چې یاره د دې د مقامي خلکو ته پیدا نه راغلي هغه پورې چې دی نو په دې کې مقامي خلک انټرسټ نه دي، دلچسپي نه لري او چې هغوی ته پکې څه روزګار میلاو شي، هغوی ته څه کاروبار میلاو شي نو دې ته به وده ورکړی شي، سیلانیان به راځي، بهرني سیلانیان به راځي او دا څیزونه به ګوري او دې نه به دې ملک ته دې وطن ته پیدا وي.